هر پهلو کې چې سوال موقع ورته ملاوه شوي زما او ستا خوږ نبي الله ته لپې اوچتې کړي او زما او ستا په حق کې دعاګانې د الله نه غوښتې دي. کله چې د معراج په شپه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله سبحانه وتعالی اسمانونو ته وغوښتل او بیا ورته هلته الله سبحانه وتعالی 50 منځونه ورکړل. اسې دې واقعې ته وګورئ، بره په اسمانونو کې یو ناشنا کیفیت دی، د الله سره ملاقات دی، د انبیاو سره ملاقات دی، خو چې کله ورته الله سبحانه وتعالی 50 منځونه ورکړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم را روان شو، موسی علیه السلام ورته وایي څه دې وکړو؟ وایي الله سبحانه وتعالی راته 50 منځونه راکړه. نو موسی علیه السلام ورته مشوره ورکړه، وایي زه بني اسرائیلو ته تللی وم، ما په هغوی تجربه کړې ده، دا 50 منځونه ډېر دي، ستا امت به د دې طاقت نه لري. ګورې لاړ شه الله ته سوال وکړه، د دې امت باندې رحم وکړه، د الله سبحانه وتعالی نه وغواړه چې دې منځونو کې لږ تخفیف راولي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا لاړې د الله مخې ته او په اسمانونو کې زما او ستا دپاره خپل رب ته جاړي او دا سوال کوي چې الله زما امت خو به ډېر کمزوری، الله 50 منځونه ډېر دي، زه تا ته سوال کوم، زه د هغوی نبی یم، زما امت په مشقت کې پرېوځي، په دې منځونو کې لږ تخفیف راوله، دا لږ کم کړه. په یو حدیث کې راځي 10 منځونه تې کم شي، او په یو روایت کې داسې راځي چې 5 منځونه تې کم شي. چې بیا رالی بیا د موسی علیه السلام سره میلاو شو، بیا یې ورولېږل، نو داسې تلل راتلل، 5 چکره زما او ستا خوږ نبي والي دي او بار بار تلل راتلل، او یو عرض به الله ته کو چې الله سوال درته کومه، زما په امت رحم وکړه، د هغوی دپاره 50 منځونه ډېر زیات دي، الله په دې کې تخفیف راوله، الله سبحانه وتعالی ته کمول تر دې چې 50 منځونه پاتې شو. دا نن سبا چې ما او تا کوم 50 منځونه کوو، په دې ما او تا ته الله سبحانه وتعالی د 50 منځونو اجر راکوي. دا زما او ستا د خوږ نبي د سپارش د وجې، د هغې د زارۍ او د مینتونو د وجې چې الله ته سوال کړی چې الله زما په امت رحم وکړه، تخفیف وکړه، دا منځونه ترې لږ کم کړه. په اسمانونو کې زما او ستا دپاره الله سبحانه وتعالی ته سوال کړی.